بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا موجود یم ستاسو سره یاسر او نن په دې ویډیو کې به موږ خبره کوو پایور باندې. زیات ملګري موږ ته کمنټس کوي او میسیجونه هم کوي په ټلیګرام باندې، واتساپ باندې او پایور فریلانسینګ باندې لږه وایي دا څه شی دی، په دې باندې به موږ څنګه کار کوو. نو دغه مکمل دا ویډیو چې کومه ده د حوالې سره موږ مکمل کورس سټارټ کوو. په دې کې به موږ سټیپ بای سټیپ باندې پایور باندې لکه موږ کورس سټارټ کوو، په دې باندې موږ ویډیوګانې کوو. پایور به په دې ویډیو کې موږ ایکسپلین کوو، سټیپ بای سټیپ پارټ باندې موږ ویډیوګانې اپلوډ کوو چې واټ از پایور. نو ویډیو شروع کوو، ویډیو تر اخره پورې را سره وګورئ. پایور فریلانسینګ دی، په دې کې به د موبایل باندې هم کیږي او په موبایل کې اپلیکیشن د پلی سټور نه ډاونلوډ کیږي او په هغې کې صرف تاسو اډرس کم کسان چې اډرس تاله درکړي نو هغه پکې کتلی کېږي. نو موږ له اصل پکار ده چې براوزر استعمال کړو، کروم شو، دغه شانتې اوپیرا شو، براوزر صرف تاسو اډرس کم کسان چې اډرس تاله درکړي نو هغه پکې کتلی کېږي. نو موږ له اصل پکار ده چې براوزر استعمال کړو، کروم شو، دغه شانتې اوپیرا شو، براوزر کم تیز پاس تاسو انټرست یا براوزر استعمال. نو دا اولي ویډیو دا مکمل ایکسپلین ویډیو، نو کلاس مه میس کوئ او دا ویډیو وګورئ. پایور کې موږ داسې طریقه کار کوو سیبا چې پایور کې سکلز پورې خبره ده، ستاسو څومره نالج دی، ته په کوم کار کې انټرست دی، ویډیو ایډیټینګ شي کولی، تمنیل سازولی شي وغیره، تا ته کوم سکلز معلومي، ټایپینګ شي کولی، نو دا هر څه په پایور کې دي. دا خبره دا ده پایور کې داسې سیستم دی چې تاله به خلک اډرس درکوي، اډرس به درکوي، هغې له به تا خپل ریټ ایښیي. لکه ته اوس ویډیو ایډیټینګ کوې او ته به دا خپل اکاونټ ټول سټیپ بای سټیپ به په دې ویډیو کې سټیپ بای سټیپ په کورس کې موږ ښیو، صحیح ده. نو ته اوس لکه اکاونټ ستا اکاونټ دی، په هغې کې به ته لکه اوس ته ویډیو ایډیټینګ کې هغه به وښیي چې هغې له به خپل پرایس کېږي چې دونه روپو باندې زه دا ویډیو ایډیټینګ کوم. دغه شانتې ټایپینګ کې نو تا ته په دې باندې اډرس راځي. نو ویډیو اصل مقصد پایور دغې ته وایي. نو بل ویډیو کې به موږ اکاونټ او د هغې ټول سټیپ بای سټیپ کوو. نو بل دا مکمل کورس دی، جوین یې کړئ، چینل ورته سبسکرایب کړئ. تھینکس فار واچینګ.